خاوند مې مړ شوی کونډه یم 10 ورځې مې عدت مې خو سر کره پوره کړو هغې راته ویل نور دې ساتلی نه شم وایي بس دلته پلار کره مې پناه راوړي سر وویلې نور د ساتې نه شم وایي که مېړه کوې وایي که وایي بچي مې مسیان مې راته راکړه ما مېړه نه کوم ما ویل ته زه بچي مې ما ته راکړه زه مېړه نه کوم بس دلته پلار کره مې پناه راوړې ده دا شاوخوا همځایانه پښتنو کې زما د ژوند قصه به تاسو ته وکړي زه ډېره مجبوره وم او تاسو سره د خدای خیر بچه ما ژړه کوم جواب در خفه کوم بچه ښه صحیح ده ما ژړه صحیح ده مونږ پلان بابا مونږ کونه وژړوي نور تاسو نشي ساتلی مونږ بابا هېڅ هم نشته مونږ کره 10 ورځې مونږ هېڅ هم نه دي خوړلي بابا شپې باندې مونږ باید هره ورځ په مونږ کوټه ساسي تاسو وګورئ چې دغه پیساسي او دغه د اتاق حال دی چې بارو کې کڼکۍ نشته دی خاص او راته دا ویوه چې خاوند دې چېرته دی خاوند مې مړ شوی کونډه یم څنګه مړ شوی کورونا کې مړ شو پروسه کال کورونا کې مړ شو 2 ورځې روژې ته پاتې وي چې خاوند مې مړ شو 4 میاشتې 10 ورځې مې عدت مې خو سر کره پوره کړو هغې راته ویل نور دې ساتلی نه شم وایي بس دلته پلار کره مې پناه راوړي خو سر وویلې نور د ساتې نه شم وایي که مېړه کوې وایي که وایي بچي مې مسیان مې راته راکړه ما مېړه نه کوم ما ویل ته زه بچي مې ما ته راکړه زه مېړه نه کوم بس دلته پلار کره مې پناه راوړې ده دا شاوخوا همځایانه پښتنو کې زما د ژوند قصه به تاسو ته وکړي زه ډېره مجبوره وم او تاسو سره د خدای ښه وکړي ستاسو نمبر ما ته چا راکړو وایي دا ډېر ښه سړی دی وایي تا سره به یو څه ناسه کومک وکړي سهار مې چې بچي مکتب ته تلله ډوډۍ خوړلې نه وه او اوس هم دا د غرمې ډوډۍ دا 12 ورځې کېږي قسم په خدای که ما قطخ په سترګو لیدلی چې قطخ تور دی او که سپین دی هغې قطخ پسې مې بلا که یو مړۍ وچه ډوډۍ چې زه به مې دې بچو ته ورکړم او دغسې ژوند دی نور لیور دې شته دی لیورونه مې هر څوک شته دي خو زما غمه څوک نه خوري وروره وایي که ما سره نکاح کوې وایي که نه کوې نو وایي زه دې ساتلی نه شم ما ورته ویلې زه خو مېړه نه کوم زه مې هم دې بچو ته کښېنم بس پلار مې راته ویلې راشه ما کره پناه راوړه پلار مې هم ډېر غریبانان دي یو ورور مې پلی پاپړ خرڅوي همغه که هر څه روپۍ وکړي نو ما ته هم څه راوړي او خپل ځان ته هم هغه کښېنوم دلته پلار کره مې پناه راوړې او دغلته پرته یم بچه ولې ژاړې تو ولې ژاړې چې دې نه دي خوړلي بچیه مونږ پلان بابا مونږ کونه وژړوي نور تاسو نشي ساتلی مونږ بابا هېڅ هم نشته مونږ کره 10 ورځې مونږ هېڅ هم نه دي خوړلي بابا کره مونږ راغلي یاستو بابا د مونږ هېڅ نه لري چې مونږ شپې باندې مونږ باید هره ورځ په مونږ کوټه ساسي چا وشړلی بابا مونږ ژړې د کونه وایي مونږ تاسو نشي ساتلی الله نه بچیا مه ژاړه ولې ژاړې بچیا مه ژاړه ولې ژاړې بچیا خیر دی بچیا زه راغلی یم کنه بچیا خیر دی بچیا مه ژاړې بچیا ولې ژاړې ریشه بچیا زه د کاکا یم کنه زه د کاکا نه یم بچیا زه د کاکا یم ولې ژاړې نه بچیا مه ژاړه زه د بچا کاکا یم خیر بچا ما ژړه کوم جواب در خفه کوم بچا ښه صحیح ده ما ژړه صحیح ده بچا چی مخه ولې ژاړې خیر د بازار ته وړم هر شی درته اخلم چې چی شی تاسې بچا مه ژاړئ عزتمندو څوک به نه ملامتوو فقر او غربت زیاته شوې ده زه د بچا وړم بچا مه ژاړه بچا زه راغلی یم بچا وړم چې هر څه تاسې غواړئ تاسو ته بچا اخلم مه ژاړئ صحیح ده بچا دا چی اخیستی دی دا املی ده هغه دا دې اخیستی دی همدې غوبانه مې دا وغولول مې دا وخورئ مورجا شي ماما دې چې راغی چې 400 روپۍ کړي وو بیا تا ما د کشل روپۍ مې راکړه زه تاسو ته 2 دانې ډوډۍ اخلم بس په همدغې باندې هغه مې تره لور مې ورته 5 ګونې ورکړو دغه شیونه پرې باندې واخیستل
زمندو کله چې دغه خور دغه خبرې وکړې نو د دې خور مور هم موجود ده خو هغه د کیمرې نه موږ محفوظ کړې ده نو ټول یو په ژړا کې دي په دې چې زمندو خو سرخیل به نه ملامت و په دې چې نن سبا غربت او غریبي او ناچارګي زیات دی هر څوک په غریبۍ کې اخته دی بچا غرمې دې چې خوړلی وه هیڅ هم نه چې هم نه تا چې خوړلی بچا غرمې هیڅ هم چې هم نه اوس بچا چې درته واخلم چې هم خوښېږي چې درته واخلم چې بچا درته موږ واخلم سره کومک وکړئ چې شي کومک وکړم ویې بچا موږ ته مواد راکړئ تا ګوري چې څه غواړې خوراک دپاره بچا درکړم ویې وه موږ ته مواد راکړئ مواد درکړم چې بچا تا د چې واخلم اوس مه ژاړه بچا ها خیر دی بچا ښه راغلی نه بچا ودوړم زمندو را سره اوسئ چې دغه ماشومان بازار ته وړم سټور ته وړم چې دا ماشومان انشاءالله مانه څه غواړي په هر یو څیز لاس ږدي انشاءالله زه به ورته اخلم زمندو هیله کوم را سره اوسئ یو وارې دغه د اتاق حال هم تاسې وګورئ چې ژمی دی خو دغه اتاق یې وګورئ چې پیساسي دروازې کې دروازې نشته دی دارو کې کړکۍ نشته دی دغه د بهار دغه صحنه دی نو دغه زمندو دغه د کمپلو څخه دروازې جوړه کړې ده نو زمندو هیله کوم را سره اوسئ چې انشاءالله چې د دغې ماشومانو رانه هر یو څیز غوښتنه وکړله انشاءالله زه به ورته اخلم را سره اوسئ راځي بچه زو چې هر چې تاسو غواړئ درکړم زمندو دغه خور راته ویل وایي 10 روپۍ نشته دی 20 روپۍ نشته دا کالي وینځم کالي مینځل دپاره وایي نشته دی زمندو وایي دا کالیم داسې پراتې دي چټل په منې وایي پیسې نشته دی چې دا وینځمه دا څنګه چټل پراتې دي صابون نه پیسې را سره نه چې صابون واخلم دې دکاندار ته مې ویلې 10 روپۍ خیر دی صابون نه ته قرض راکوئ خورې تاسو مېړه دې نشته تا ته به پیسې څوک درکړي ما د صابون قرض را نه کړو بس همدغلته مې اچولي چې تر څو پورې ورور مې راشي کپړې پاپړې خرڅ کړي او ما ته به 20 روپۍ راکړي زه به صابون واخلم دا ورته زمندو دغه کالي سورځې کېږي چې پراتې دي نو 20 روپۍ نشته دی چې دغه 20 روپۍ باندې صابون واخلو دغه کالي مینځي انشاءالله درته اخلم بچی راځه الله دې په خپل رحم کړه دان افغانستان نور د مینې فلسفه شي نور د امن خزانه دا صحیح دي دا صحیح دي خبیثه نور د امن خزانه شي نور جوړ مشي د جنگونو لوی میدان افغانستان الله دې په خپل رحم کړه دان افغانستان ته مور مونږ دې بچیان یو مونږ په غېږه کې راټول کړه ته مور مونږ دې بچیان یو مونږ په غېږه کې راټول کړه نور مو نشته دی په زړه کې بل ارمان افغانستان الله دې په خپل رحم کړه دان افغانستان ستا پر هر سینې نا شم قربان افغانستان الله دې په خپل رحم کړه دان